په ولکه په T20 2022 کې زیمبابوي پاکستان ته شکست ورکړه. دوه ګنټې وړاندې ما په ټویټر باندې یو پوسټ کړی و چې پاکستان به بیلی او زما شپږم هیڅ ماته دا وی خپل ویلی شي چې د کوستانوس برګي ده. ما دوه ګنټې وړاندې ټویټ کړی دی چې آی بیټ زیمبابوي وینز اگینسټ پاکستان ټوډے. یعنی زه شرط لګوم زه پا زما تجزیه ده یا زما شرط دا دی زما وینا دا ده زما دعوه دا ده چې پاکستان به بیلی او زیمبابوي وه نن میچ ګټي. پاکستان هغه وخت کې 130 رن زیمبابوي کړي او داسې ښکارېده چې پاکستان په لیډینګ پوزیشن دی په دې میچ کې. خو تاسو وروسته وکته چې میچ ډېر زیات سنسنی خیزو شو او بالا آخر په دوه یا درې رنزونو باندې بهرحال زیمبابوي برې ترلاسه کړ. په ټویټر دغه ټویټ ما کړی دی زه دلته ویډیو کې هم لګوم او تاسو کولی شئ چې ټویټر باندې په خپل سرچ کوئ چې څومره زما زبرګي او څومره زما هغه اکوریسي او څومره خطاو ما څومره رساو ما یا څومره د کرکټنګ سینس چې څه وایي اندازه مې توکه نه بلکې دا ما شپږم هیڅ او څه کلکولیشنز زما پاکستان د ټیم کانفیډنس او ځینې نورې بلا ډېرې خبرې. خو په ټویټر کې دا ښه کار دی چې هلته پوسټ ایډیټ کېږي هم نه. یعنی ته نشې کولی چې وروسته په یو زول ټویټ کې څه شی د ځان نه ایډ کې یا ډیلیټ کې یا خبره بدل کې. نو دغه ټویټر په ټویټر دغه ټویټ چې نو دا ما دوه ګنټې وړاندې کړی د پاکستان د بیلاتو او د زیمبابوي د ګټې. نو په بیلاتو خو خوشحاله نه یم خو په دې خوشحاله یم چې زما کرکټنګ سینس ایټ لیسټ ریزلټ ورکاو هغه ثابته شوه چې کومه چې زما دعوه وه یا زما شرط و. کورم ودان.